السلام عليكم دوستان وشاب الله يسترجع بسرجع رالو يوتيوب چینل نا سبسکرائب کرو اور شیئر کرو پدے ٹیم کے چکم جنوازی دینو دوی دی یو دے بابا یہ خوش دل دا از بے چکم دے اگن ہے راوڑا دے یہ پورتاکال نا او یو بل دے مجھا دے بالے دے ورول او دے موسیقی او با منفے ایوہ دورانو دا ایوہ ایٹرانو دا بعد جانا دا سی حساب کتاب نے او سے انا کے مستو کے مارو ہا دو جی کم نا دا جی کم دی بابا جو جنازہ دا ونجا گل دا جراو دے ولو هجوان پاتا نلائی حالا دے پٹول و راخم کی ازایرا شور کی جاریا الحمدللہ بس دا خوب ممین نو زوار دے کون چی حالا دے روغ زور دا دے بوجھ مرگر دا شہر و دا اتا گورے زور آگاو خان بابا دے زور آگاو نه اما ما باز داشت تو سیمینه داده مورا دری جنازی دوی جنازی دی اگه دری ما یاد بیدی ایوا لان ده داخل بیلا بودگلار که دویدی آه باز دان چکم داشي الحمد لله وبدا خلق وتراغوني ديرا ديرا بابا جنازه ام نو تاريخ ده سرنگ شي الحمد لله خپل را رسیدلی بابا حبیب رحمان دا السلام علیکم سی انسپکٹر صاحب دے یا یا کنا دلامی سی دلا وہ انسپکٹر صاحب سی السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع ہوتا ہے پورا اوپر مت ولی شروع به پیش بود می رول در کوتی گلان که چرا زیاد می آن اتلاعی دید بود اوبش کی دکتری دولش پارچه رو بود در دلیل شما تشکر داد نو دویی رو چیچی موقع دکه نه دویی شایی می دید خودا خبر اوبت تبود که نه دویی رو چی آشی که خودا پنی دویی رو چی آشی که گیت توی دین دوغه دوغه خاله من پراو می جمع بود خاله چی کاتی بود سر کسی شابه دکه پس بورس سویه ما بدی ولی اتلاع دوست کوچی دکه مشکل کوچی که نزاوش دیدی خدای اوبش یا خیلی که فرستادی او باسی مو نیر امانا نا انسپیکٹر سے اب اپنے ٹیم کے نوروں مور چیز راگری دی بلوان مامی دسا رہی دسا رہی سی ٹک ٹک الحمدللہ کھلے ہیں سی تشرف تشرف
بالكل ممانسي جنازه رالی دیر من نه و جنازه هم را ورسیدی و بس و دویدی و پکی بابا ده و یو پکی موسیقی و بمن سیده و سفتالی بابا دكتور سيف السلام عليكم روجي نو دكتور سيف بعده ودام دمجا مشادور دمن سيد ودوز بعده دكتور سيف بابو قبل لكم ان شاء الله
خوش دل دنیا غل تا دے نصیبین او با دے بابا شکل نشی او بل جبین مورا اورستے بس لو تكون غشه كل وشه واي لندن وعليكم السلام زرنجي شي تيك توك موتور سائیکل نوست ہے الحمدللہ بالکل دے ورس ہے بالکل ورس ہے ٹول تارے سلام علیکم دے دوہ جکم نے مجھ دی موسیقی ابا من سے دبلا خالی دگی Thank you.
بس دو چکم دے دے بالے دے اورورو افتر حسین دے اجرے دے دے راخت جنازے تے وڑی او بل چکم دے آغا پدے وگے چکم دے تصویر بنے ملے جے پاگے کہ نشی او بل خبر اپ گدا گدا جداس دو الے کے راخت ده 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 لا جيكون دا ده جنازة لان ده پتینا لان ده بس ده که جيكون ده دویدی نن وابه که ده گورد اختر حسین ده و ده باله ده و ده جاجر ده و رو و جو پا که ده خوش دل دست به نو بس ده جنازه دی نن موش ده پسرون رو پشو رو باز تو که دهشی سبیت ده موش هم دست سو رو برگی و ده که خواه رو که مو ورداخل گی و بس صرف دا بینه موتر سائیکل ہے تو سمند کوشو روسا تو کو جائے گا نا جو نہ صاف ہوں بس در کوشو روسا دیر ال او بس دچ کن ایده اخیری اگانے خوریا زدر کوشم دای نظام دیر الوم خدا خلق چې کوم نه زیات په تمشګیر وي لاندې دا غني موږ کیمرمن ته ضرورت دي چې جنازې نه ځان محروم کړي خو د لاس مينټ یې ودروې ځکه چې د لاس مينټ چې دی ودرې نو په دې کې څه قیمت نه راځي جنازه ضروري وي نو جنازه وشوه جنازه مطلب دا وی چې دا کې جنازه هر وخت کیمرې والا ته پکار دی چې جنازه کوي دا کیمرا ضروری نه دی جنازه ضروری وي بعد ټیم کې دی جنازو نه محرومه کی ځانونه ځکه چې مړې جنازه ضروری وي او بس دو چکم نی دیر امانا نا او بس دو مڑی چکم نی راخست دی او بس اللہ در خول او بخی اکتت اللہ در خول مخبرات او کی سور کے بس دو مجھے مشران ام را گری دی جی Thank you.
دجی ګمینی دا جنازو یو مسلام ټول باخیره بل عالم نه ټول مغفرات کی بس زه به نو سې جوزات ولم چې چته وي خوشاله باد اوسه پاکستان زنده باد پاک فوج پاینده باد والسلام.